بسم الله الرحمن الرحیم. حمد و مصلی. محترمینو، یو محترم رور دا پښتنه کړې ده چې نن سبا پر هر شي باندې تصویران وي، لکه د صابون پر کوکو یا پر شامپو باندې یا د نکروزو پر ډبو یا دغه رنګه د بعضې سکولونو کتابونه په هغه باندې تصویران دي. نو د دغه شان خرڅول رانیول د شریعت په رڼا کې څنګه؟ محمد تقی عثماني صاحب حفظه الله تعالی په خپل کتاب اسلام اور جدید معاشي مسائل جلد نمبر 3 صفحه نمبر 18 هغه ډیر تفصیلي بحث پر دې باندې کړی. هغه لیکي چې د دغه شان خرڅولو کې تصویر مقصود نه دی، نه صابون خرڅولو کې تصویر مقصود دی، نه په شامپو خرڅولو کې تصویر مقصود دی، نه په نکروز خرڅولو کې تصویر مقصود دی، نه په دغه کتابو خرڅولو کې تصویر مقصود دی. ځکه هغه دننه چې کوم شی پکښې دی هغه مقصود دی، صابون و شامپو دغه رنګه نکروزي په کتاب کې هغه مضمون هغه خط کتابت دا مقصود دی. نو لہذا د دې شي خرڅول رانیول دا جایز دی. دا پر ګناه باندې مدد کې نه راځي، چې کوم پر ګناه باندې مدد کول منع دي، دا په هغه کې نه راځي. خو الله جل جلاله دې مسلمانان معاف کړي، الله دې موږ ته هدایت وکړي چې نن مسلمانانو ښځه د نیلام یو شی ګرځولې ده، حالانکې دا د کور عزت و، دا د یو چا ناموس و، پر دې باندې مسلمانانو سرونه ورکوله، په زورو شهیدان یې ورکوله چې د خور عزت محفوظه وي. لیکن نن د خور او د لور عزت سر عام نیلام دی. د 10 روپو صابون خرڅولو دپاره دی د خور او د لور له تصویران پر صابون باندې ورکوي، دارنګه په نور شانو باندې ورکوي، د نورو هم خپل کور هم خراب کی، د نور کور هم پور خراب کی. به هر حال محترمینو خو دغه شی خرڅول جایز دي. او چې چا کور ته راوله دا مسله هم ده، موږ مخکې بیان کړې وله په خونه کې د صابونانو د شامپو دا پراته وي، نو دا که چیرې ښکاره وي لمونځ کول مکروه دي، که په دکان کې کار ځای وي دا پټول پکار دي چې مخې د دیوالو طرف ته یا بل طرف ته، نو بیا لمونځ کولو کې څه مشکل نشته.